نن موږ د خپل کور ماډل سکول ته رالیو زموږ د کمیونټي آوټریچ وزټ دی د اوبجیکټیو دوه دي یو خو د خلکو اویرنس د سټوډنټانو سپیشلی او بل د خلکو د ماشومانو ایگزامینیشن چې هغه د خولې کې د اورل هایجین په باره کې موږ ته انفارمیشن راشي او ډاټا ریکارډ شي او موږ علم ورکو سره د سیکنډ ایئر بی ډي اس سټوډنټانو د ماشومانو ایگزامینیشن هم روان دی بل اوبجیکټیو زموږ دا و چې د دلته سټوډنټس ته اویرنس ملاوي شي نو هغې لپاره زموږ د سیکنډ ایئر بی ډي اس سټوډنټس سب پریزنټیشنز او ویډیوز تیار کړي دي او هغه موږ دلته کې پریزنټ کو او دا یو ډیره هیلدي اکټیویټي دی د سره د پبلک اویرنس لپاره دا موږ روټین کې دا پروګرامز کوو او موږ وی آر ویری تھینکفul فار all the staff of this institute چې هغه کوآپریشن وجینه دا پروګرام پوسیبل شو